د ماتلوخي आवाज کله ثابت کيږي د ماتلوخي आवाज کله ثابت کيږي د ارچا عمل سرغن پخپل گفتار شي لګان دا کار سو گناد لګا لګان دا کهر سو گناد لګا چې دا لګ لګ جمع شي بے سیار شي د الله درزاده پاره با شعر کولی یاد ساتای چې الله پاک مونږ له پدی باندې اجر راکي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام ته فرمایلو چتا سوداس مکوے لک سنگ چی عیسایان لگی دلیو اغه عیسالے سلام د خدای ته مرتبه تر رسولو عیسالے سلام ته کل ذ اللہ زوی وی دمره وسره مینوا دمره وسره محبت چا محبت داسه زه تر سے دلیو چا غی بوی چی, چی عیسالے سلامم الله پاک دی بس سنچي الله زاس عيصاده دا داغي خبر وي نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم سره دا پیکرو چې زم ما امتیان زمان رستو ما چرتا غزا ته و نه رسي سنچي عيصایانو دا کار کړلره نبی صلى الله عليه وسلم فرمایل دا دا بخاري شریف او دا مسلم شریف دی روایت چې لا تطروني کما تور يا عيصا بنو مريم وقولو عبد الله ورسولو ساسمالا سپاتونه مکوي ما مغورا کوي ما مپ پورتا کوي دواړه لکه څنګه چې عيسا عليه السلام او عيساانو پ پورتره سوليو او دا غنه الله جوړاو اغه الله سره شریک او اغه د الله زوي جوړاو او کله دا غ مورتم خدایوي نوي تاسو دا کار مکوي دا سیوهه تاسه زماباره کی چې دا الله بنده دی نبی صلی الله علیه و سلم او رسول دی الله پاک وي دا ما د غشان پورا دی ګوره نبی صلی الله علیه و سلم چې سونه وي اکراته وایي بعد سړی داسی دا د دا دا منافقو خلقو کار دی چې اغې پخپل اغه سیفت باندي خوشحالي کیږي چې سیفات پکی نه هغه مړان ازان لغواړي يحبون ان يحمدوا بما لم يفعلوا د سړی مین را چې خالق د زمون په هغه سیپتونه و کی چې کار دی نیکړیو نوم په ځان کوي مړانه نیکړیو مړانه ځان په سرای دي کی دا کار پیغمبر علیه صلاتو و سلام فرمایل چې ګوره مال دغه مرتبه مراکوي خاکساری په کار ده د نبی علیه صلاتو و سلام بچي مړو نور پاغ ورو باندي تان در نیولې نبی علیه صلاتو و سلام ویل چې دا د ما بچي ملدې نظمکه سکه چې اسمان خپه دي چا په کیوې دهسه نبی عليه السلام صحابه کرام راځه مکړه چې ګور نه نه دا خبره غلطه ده دا خدای انور دی او دا الله سپوک مېدا پخپل ټیم براخیږي رده مالک الله دې د چا غم د چا خاده د چا مرګ د چا ژوند سره د دې سکار نشتا دا نبی صلى الله عليه وسلم حقیقت خو خو ریشای خو خو او د نو خوخه چې مال د خلق مطلب اغه مرتبه را کی کمه مرتبه چې د الله دا, دا، کمه مرتبه چې د الوهیت ته ایو زل دلت حدیث کې برو سوراشی زنانه د نبی له سلام په صیفات کې و چې دا سه پیغمبر د دلته چې سبانه خبر ده نبی له سلام او سلام می ه دا سه موای د سبا حالات یو الله ته معلوم دي دا یو صحابیو د خیبر نارغیف پیغمبر علیه السلام لیک قیمتی کجوری راوړي چیرې راویلې نو پیغمبر علیه السلام وتوی خاخه برکه خدا ډېره مزیداری کجوری وی الته داسې کجوری اغه وې نه دا خو خراب کجوری وی کمزوري نو اغه مې ور کړی او دړای او دا مې په دوسه یره په بدل کې راواغست نو دا اک دی دا خدای سره څلوک جنیب کجوری نوم یې او دا مې راوړي نبی علیه الصلاۃ والسلام به دا کار د خو نه کو لا تفعل بعل جامعه بالدراهم ثم ابتا بالدراهم جنيبا نبي عليه الصلاه والسلام دا کار مکوابیا دا کار د غلطو کو کجوره په کجوره باندې بدلولو ااو دغشان غلا په غلبا باندې بدلولو وربشپ وربشو باندې بدلولو روجو په روجو باندې بدلولو یو برابر یو لاس پلاس پلاس پي دانا چماله بندر هرuje د وسه رراکی او د ل درې سره غټي دار کوم دا مساله پا دا ده چې جنس یو د نصار په سربي لاس پلاس پي پیغمبر عليه صلوات و سلام وتو چې تابه دا کمزوري کجوري په پیسو خرڅې کړي وي او په اکي پیسو باندې بيا تا دا اوندا قیمتي کجوري اغستوي ک د وسه رپ کې دی او ک سير پ کې دی وګورو دا بل حدیث ته چلا تو قبول صلواتون نکبليګي منظم من نقابلیګي به خير ته هورن بغیر د اودس نام چې اودس تني کړی نو مونږ غوړې کابلیګي نه اودس د فرض ده کنه سیده ولا صدقتون او نکابلیګي صدقه او خیرات او که ارسره خیراتونه یو سړی کوي خو من غلول چې مال خړللې د قوم مال خیانت کړي د خزاني نه د ملک نام حرام مال ده او دا غینه یو سړی صدقې کوي نو پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایي چې دا حرام مال صدقه کوي ګنا نن خلق لګیا دی سوک می خیال ای سوک بوجه خلق لو ور کوي سوک پیسې خلق لو ور کوي خدا مال کچره مرده ار مالی خیانت والا مالی د قوم نه د اخلاق کړي دا د چا مال دی والي دی نو غره پدې صدقه باندې تا ته اجر او ثواب نه ميلاويږي یا ساته دا لا په دربار کې دا بل حدیث ته د نبی عليه الصلاه والسلام کله چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم اوات شو نورست دا مسله را لاله چې باذ رشتہ دارو د نبی عليه الصلاه والسلام په میراث کې صد برخي مطالبه کول د پیغمبر علی السلام نورست سره لګړې رزمکه پاتې شوی و نقدې نوی نور سنو خو ځمکه د نبی له سلام سزا په ځای باندې وا او د غیظ مکه نه بچي پیداوارو شو نو پیغمبر علی سلام په خپل ژوندانه باندې خپل بیبيانو ته کورونو والا وتا دا غینه خرچه واچول د کاله او چکه م بسې واه غټول د الله په نام باندې بس صدقه وا نو نبی له سلام او سلام دا حدیث صحابه و رايات کو چغورا دا الله دا پیغمبر نش صفاتي شوی دي غ صدقه ده دا غد وارثانو په مینس کې بدینار او درهم تقسيمي گنا ولي وي نبي عليه الصلاه والسلام فرمایلي چ لا تقتسم ورثتي دینارن ما تركتو بادن فقط النساء و ماونت عاملي فهو صدقه نبی صلی الله علیه و سلم فرمای چې زمما وارثان با پیسې نه تقسیمای د ما په میراث کې واه چاته مال او دولت او دنیا بعد ما وارثانو تنملاویږي زمانه چې سپاتی شوي دی نو نبی له صلوات او سلام وی دا د سنان او نفقه ده زماده کور والو دغه خرچه به کیږي او دغه شانتي چ کم مزدور ده کم باغوان ده په غزمکه کې کار کوي دا هغه هغه خرج بکيږي دا غت تنخواه بکيږي یا دا هغه باغوانی یا چ سی هغه بکيږي هغه تب خپل مزدوري ملاويږي چکه مې نه ګرانده او باقي چکم دنه په هو صدقۃ اغه بد الله پنامه باندې صدقۍ وګوره نبی صلی الله علیه و سلم دنیا نه پرې کې او قصته پاتې دي نو هغه د الله د نامې صدقہ ده دغه دا دا شانته دابل حدیث ته مقداد رضی الله تعالی عنہ د یو سړی بارکه د وجلو اراده او کړیو جنگ کې چې هغه سړی کلمه ویلی و کافرኹ کلمه بیا ویله او بیا داسیو شو چې مقداد رضی الله تعالی عنہ یې زخمی کړو ناغه بیا غو سو چې دې پرېدمنه و اس کلمه ویلی و نو د نبی صلی الله علیه و سلم نه تاسو کاوه چیرې داسنګ خبر ده دا. صحاباو د نبی علی السلام د تاسو د اجازه ته بغیر کارونه نه کول نبی صلی الله علیه و سلم مقداد رضی الله تعالی عنہ ته وی وی لا تقتل هو مملک وادا سره وای جنا ما گزار پهونکی غره فان فا قتلته کچریتا د ملک کنه نو خبرونکی فانه به منزله کا به منزله کا د بداسی شیلکتو لکه ته څنګه مسلمانې کنا د کشان دیواستاپشان چې مسلمان بمړکی قابلا انتقتله مخک د دینام چې مخک د دینا چتا نی مړکړې دلراو انکاب منزلته دیواستاپشان چې تبد د پشانشي قابلا ان یقوله کلمه تلتی قال مخک داغینا چې دا د کلمه ویلوه یعنی دې کليمه نه مخ کې د دم مرگ پکارو کنا چې کليمه نه وویل او د مسلمانانو سره جنگ یې دو نو پاغه باندې توره چلول روا او ټکو نو د کशानته ته داغه پشان شوی یعنی وس پتا باندې توره روا د زک ولکم فل قصاص حیات یا اولل الباب اې د عقل خواوندانو تاسو د پارق قصاص کې زندگی تی رلی تا یو مسلمان کمل کو ندیو مسلمان په مرکه به بیا تاباندېم دغه سزا ای تبه مجلسه نو مقداد رضی الله تعالی عنه نبی صلی الله علیه وسلم مني کو چې مملکوا مملکوا زکا چې مسلمان دې نن خلق مسلمان لګي مسلمان مړ کئ مسلمان لګي خپل رور مسلمان په یوصو په صوب باندې پیاوسو رو په باندې سکه د یو, یو, بانده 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 یو, یو مور یو پلاره پیدای خو په زمکه باندې په جیدات باندې په پیسو باندې د دنیا په سود جان باندې یو بل وجنی یو بل سکه مور مړکای بلار مړکای اولاد مړکای دا سور الوی جرم دی او ظلم دی زکه قران پاک کې د مسلمان د مرګ چا مس هزارا غلی چا مسلمان مړک نو دومره سزا ماته د بل ګونا دان د معلومه شوي زکه وي ومن يا قاتلم مؤمنا متعمدا تاجه مسلمان قزدانمدن مړکه لکه دانن سبيخه ل قزدانمدن مړکاي فجساو جهنم ن سزا د قاتل لپاره جهنم دا خالدن فيها امشبي د قاتل په جهنم کې وغضب الله عليه دا الله غضب د پدي قاتل باندې ولعنه او لعنت د الله په د پدي قاتل باندې چې مسلمان مړکړل او عدله له عذاب ن ذي ایمان او الله ولې اور ډیر لوی حساب تیار کړل لري نو د مسلمان قتل یقینا ډیر ګناه عظیم ده